السلام علیکم ملګرو، یو ځل بیا ستړي مشه خیر راغلی زموږ خپرونې ته. ملګرو، زموږ چینل ده افغاني فوډ په نوم، او هیله کوم زموږ چینل ته سره ملګرو سبسکرایب کړئ. نن ملګرو راغلی چې فروټ چاټ جوړ کړو، نو دغه چاټ به ملګرو موږ سره ویډیو تر اخره پورې ګورئ. په دې کې د میوې کوم فروټ چاټ دی چې جوړوي ملګرو، او زموږ ملګری به تاسو دغه میوې چې کوم دي دا هم درته واضح کړي. امین وروره، څه حساب ده میوه؟ کوم څه قسمه میوه ده؟ څه قسمه میوه کې ته موږ ته فروټ چاټ جوړه پیلن؟ هم ده دا خو کیله ده. ما په خیال اوه قسمه ښه، ماشاءالله. نو مهرباني، مڼه ده، هم ده ملګرو، دا همدغه شی افغاني زردالو ده، دوستانو ناک ده چې کوم ده، او بل اپل ده. نو مهرباني مینه، ته د خپل کار وکړه. شفتالو ده ملګرو. مهرباني مینه، دوام ورکړه. زه دې سیل کوم، بیخي زبردست ده. جی زبردست. بیا هم ملګرو سلام دې ورسېږي. ملګرو دا هم منګه فروټس کوم دې ټول میده کړل، میکس هم کړو. نو اوس دې موږ ته ملګری وښیي چې دې سره لکه مطلب کوم څه ملاوي. ملګری دا څه دی؟ دا مستې مهل. ښه، ایراني دی؟ ایراني دی. ښه، ماشاءالله ملګرو، هر وخت چې استعمالوي دا مستې استعمال کړي، ډېرې ښې دي. نو مستې میکس کوو تاکي ګورو څه حساب ده. ښه، ماشاءالله. واه عجیبه، زبردستی سنورو بود. خم دا یو کمی گینا یا اونا کافی کی بای بای ماما پتا پا خلاس ہو سای اثر خلاص دا سر پا زبردست بای زبردست ماشاءاللہ. برابر شو. ښه، باقي خوراک ته چمتو ده. کوم باقی نور سم کشته؟ نه نه، بس خلاص. صحیح. بیا هم ملګرو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، انشاءالله په راتلونکي بیا بله ویډیو تاسو ته مخې کوو. نو اوس د خدای په امان، خیر شه.